سلامونه نیکی هیلې او احترامات مې ومنئ. مصطفی ناصري یم، تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم. دوستانو موږ به نن یو نوی پلیلیسټ په خپل یوټیوب چینل باندې اپلوډ کوو چې هغه به دلته خپل پلیلیسټ کې اپلوډ کوم چې هغه ته به موږ د پلیلیسټ نوم ورکوو امازون بیسیک کنسپټ. صحیح ده دوستانو؟ د هغې نوم به انشاءالله موږ یو نوی پلیلیسټ په خپل یوټیوب چینل باندې اپلوډ کوو چې هغې ته ویل کېږي د امازون بیسیک کنسپټ. صحیح شو دوستانو؟ نو یو څه سلایډس ما جوړ کړي دي، غواړم تاسو سره هغه شریک کړم، یعنې ټیچ کړم درته. که امازون کې موږ کار کوو نو د امازون څخه مخکې باید یو څو پوینټس د تاسو سره ټیچ شي چې تاسو باید ښه کلیرلی کنسپټ هم کلیر شي. اول باید تاسو ته دا ټیچ شي چې امازون څه شی ده. له امازون نه مخکې باید یو څو پوینټس درته ټیچ شي چې تاسو ته معلومه شي چې ای کامرس څه ته وایي، ای کامرس ټایپس ودي، امازون څه شی ده، علی بابا، فایور، اپورک، ایبی، والمارت، ایټسي. صحیح شو؟ دا پلیټفارم د څه شي کار دی، څه لپاره استعمالیږي، ټول انشاءالله یو پلیلیسټ موږ ریکارډ کوو چې دا به تاسو سره زه ایکسپلین کوم. امازون بیسیک کنسپټ 2024 by مصطفی ناصري. اولنی سلایډ موږ سره راځي. What is e-commerce? What is e-commerce? Business model that allows companies and individuals to sell to buy and sell goods and service over the internet. په لنډو الفاظو کې دوستانو e-commerce څه ته وایي؟ e-commerce وایي انټرنیټیکل کامرس. صحیح ده؟ انټرنیټیکل کامرس ګوره په ساده الفاظو کې چې کله ته د انټرنیټ په ذریعې باندې یو څه واخلي او یا څه خرڅ کړئ نو دې ته e-commerce وایي. business model that allow companies and individual چې کله یو کمپنۍ د انټرنیټ په ذریعه باندې یا څه واخلي یا څه خرڅ کړي یا که انډیویجول یو عام نفر وي چې هغه د انټرنیټ په ذریعه باندې یو څه شی پرچیز کړي او یا یې سیل کړي نو دې ته ای کامرس وایي. که یو پروډکټ وي یا که سروس وي هغه پرووایډ کړي نو دې ته ای کامرس وایي. امید ده دوستانو په ای کامرس باندې پوه شوي یاستئ. buy and selling using an internet it's called e-commerce. چې د انټرنیټ په ذریعه باندې څه واخلي او یا یې خرڅ کړي دې ته ای کامرس وایي. د په پښتو او لنډ الفاظو کې. صحیح شو دوستانو؟ دا د ای کامرس ایکسپلینیشن و. دویم سره موږ سره راځي ټایپس آف ای کامرس. ټایپس آف ای کامرس څو قسمه ای کامرس په څو قسمه ده؟ ای کامرس په څو قسمه ده؟ ای کامرس موږ سره اصل کې په 3 ټایپس باندې، خو اوس پکې زیاتره خلکو پکې څلورم ټایپ هم اډ کړی ده، خو خیر اب زه هم له تاسو سره ایکسپلین کوم. واقعا که سلایډ چې ما په خپله کړي دي خو ما پریپیر کړي دي، غواړم تاسو سره دا ټول ټیچ کړم په خپل یوټیوب چینل باندې، بیا تاسو سره د پلیلیسټ اپلوډ کړم. هغه دوستان چې امازون سٹارټ کول غواړي نو په کار ده چې هغه پلیلیسټ مکمل وګوري چې دې کې پلیلیسټ کې به موږ سره 10 ویډیوګانې مکملې وي. ښه راځو درته ټایپس آف ای کامرس. ای کامرس په څو قسمه ده؟ ټایپس آف ای کامرس موږ سره په 3 قسمه B2B, B2C and C2C. ها دوستانو ټایپس آف ای کامرس لکه هم پیژندل خو باید دا ایکسپلین هم شي. موږ سره راځي B2B, business to business. ګوره B2B څه ته وایي؟ چې کله یو کمپنۍ د بلې کمپنۍ نه څه واخلي دې د B2B وایي. ګوره امازون کې موږ چې کار کوو نو هغه دپاره باید موږ یو کمپنۍ هلته رجسټر کړو په امازون کې، لکه UK مارکیټ شه، USA مارکیټ شه، نو هلته انډیویجول ته سټارټ نشي اخیستی. سټارټ اخیستلی شو خو زه کمپنۍ مثال در کوم چې ګوره امازون کې ته بزنس کوې نو ته خامخا به د برانډ ډسټریبیوټر یا سپلایر یا بینیفیکچر نه چې ته پروډکټس اخلي نو هغه سره به د B2B کوي. سیده کمپنۍ خو په عام نفر باندې سودا خرڅوي نه، نو سیده نو هغه سره به ته بزنس ټو بزنس کوي. صحیح نو ته به بزنس کوم ډاکومنټس دي نو هغوی ته پرووایډ کوي نو هغه به تاسو سره B2B کوي. صحیح ده چې ته کله د کمپنۍ نه پروډکټس واخلي د خرڅ لپاره بزنس دی د B2B وایي. صحیح ده؟ په دې باندې امید ده چې پوه شوي یاست چې یو کمپنۍ د بلې کمپنۍ نه څه پروډکټس واخلي دې ته B2B وایي. لکه اوس علی بابا چې کوم پلیټفارم د هغه کې موږ B2B کوو. سیده هلته سپلایران دي، موږ سپلایر او موږ هم بزنسمینانو ته ځان ته معرفي کوو نو هلته موږ ورسره B2B کوو. B2C business to consumer. ګوره چې کله موږ د علی بابا نه یا د برانډ ډسټریبیوټرانو پروډکټس اخلو نو څه لپاره اخلو چې هغه خرڅ کړو. صحیح ده که نه؟ نو دې د B2C وایي. لکه څنګه امازون کې موږ لکه پروډکټس څه کوو بزنس ټو کنزیومر، بزنسمینان یو موږ په کنزیومر باندې پروډکټس خرڅوو. B2C it's called B2C. اسانه پوینټس دی، امید ده چې پوه شوي یاستئ.
کنزیومر څه ته وایي سی ټو سی دا داسې مثال لري لکه زموږ حاضره په پاکستان کې زندگی تیرو لکه یا فیسبوک مارکیټ پلیس یا OLX د دې ډېر مثال موږ OLX ورکوو لکه ګوره تا سره په کور کې فور ایگزامپل یو لیپټاپ ده یا هم داسې نور تولیدات دي یو موبایل در سره ده یا هم داسې یو فور ایگزامپل داسې یو AC در سره ده یا یو داسې جوسر ده مطلب کور کې سره ده ته څه کوي هغه په بل کنزیومر باندې خرڅوي اشکال سی ټو سی ګوره ستا خو بزنس ته اراده نه ده نو ته څه کوي ته په کنزیومر باندې هغه پروډکټ سیل کوي نو ګوره تم کنزیومر یا کوم قسم چې د داخلي عام کنزیومر کې راتللی شي نه ته په بزنس کې هغه چې ګوره ته یو یونټ چې د انټرنیټ ګوره چې OLX هم ده که فیسبوک مارکیټ پلیس ده ای کامرس پلیټفارم دی ای کامرس په دې کې موږ کوو نو چې کله ته یو پروډکټ د انټرنیټ په ذریعه باندې یو استعمال پروډکټ خرڅ کړي یا که نوی هم چې کنزیومر ټو کنزیومر OLX مثال ورکوو چې یو کور کې صرف زوړ لیپټاپ یا استعمال لیپټاپ خرڅول غواړي نو دلته سی ټو سی مثال راځي چې په OLX باندې ته خو بزنس نه کوي تاسو کور کې یو پروډکټ یا دوه پروډکټ چې ته کله په OLX یا په نور پلیټفارم باندې چې یو پروډکټ د بزنس لپاره خرڅ نه کوي مطلب پیسې ترلاسه کړي نو هغه کنزیومر راځي دا ښه مثال OLX لري OLX سرچ کړي څه ته وایي نو هغه کې به پوه شئ چې یو پروډکټ تاسو سره په کور کې د استعمال کنډیشن کې او هغه ته خرڅول غواړي ستا خو بزنس اراده نه نو صرف یو یونټ چې ته په انټرنیټ باندې خرڅ کړي دې ته سی ټو سی وایي امید ده په دې سلایډ باندې تاسو پوه شوي یاستئ دې سلایډ ته راځو ښه دوستانو ګوره لکه څنګه ای کامرس ده نو د ای کامرس دپاره موږ مختلف پلیټفارم لرو کمپنیانې لرو یا ویب سایټ لرو نو د ای کامرس موږ په کومو پلیټفارم باندې کولی شو امازون ده په ټاپ شن کې چې راځي والمارټ ده صحیح ده WA راځي سوري فور دیټ آی تھنک مس سپیلنګ ده علی بابا شو ایبی شو دراز شو شاپیفای شو صحیح شو دا د ای کامرس پلیټفارم دي صحیح ده پلیټفارم دی ویب سایټ دی او کمپنیانې دي چې په دې پلیټفارم باندې په دغه کمپنیانو کې موږ ای کامرس بزنس کوو صحیح ده امازون کې موږ څه کوو برانډ ډسټریبیوټر نه پروډکټس اخلو او دلته په کنزیومرس باندې خرڅوو صحیح شو که نه دوستانو 10 سلایډس امید ده په دې پوه شوي دا مطلب د ای کامرس پلیټفارم دی په دې پلیټفارم باندې په دې ویب سایټ باندې موږ ای کامرس کوو آنلاین بزنس کوو بل که ګوره لکه څنګه چې ته په یو عام مارکیټ کې چې ته کله هلته تجارت کوې نو خامخا هلته به ته یو فور ایگزامپل یو مارکیټ کې ته کاروبار کوې نو خامخا مارکیټ کې به ته یو دوکان جوړوي صحیح ده که نه نو داسې که ته په امازون کې هم کاروبار کوې نو ته باید دې ته سیلر اکاونټ جوړ کړي چې کله امازون کې ته غواړې ته پروډکټ سیل کړي نو هغه دپاره تا ته ضرورت ده سیلر اکاونټ چې ته باید امازون کې سیلر اکاونټ جوړ کړي او که ته غواړې چې په امازون کې صرف پروډکټس واخلې کاروبار پکې نه کوې نو هغه دپاره تا ته ضرورت راځي د بایر اکاونټ صحیح شو دا د اکاونټ ټایپ په امازون کې ول امید ده په دې سلایډ هم تاسو صحیح پوه شوي یاستئ بل موږ سره راځي شپږم نمبر سلایډ کې موږ سره راځي امازون سیلر اکاونټ ټایپس د امازون سیلر اکاونټ ټایپ څو قسمه ټایپس مطلب څو قسمه په امازون د سیلر څو قسمه اکاونټ جوړولی شي یو انډیویژوال ده یو انډیویژوال پروفیشنل ده او یو بزنس ده انډیویژوال هلته ضرورت راځي دوستانو لکه تاسو سره فور ایگزامپل یو لیمیټډ سټاک وي فور ایگزامپل یو سټاک تاسو سره پې کور کې او ته امازون کې د بزنس اراده نه نو څه وکړي هغه د پروډکټس لپاره امازون کې باندې لیسټینګ وکړي که نیو لیسټینګ یا میټو لیسټینګ وي نو هغه په انډیویژوال ډیټیلز باندې جوړ کړي کوم سټاک در سره وي هغه ته په امازون باندې خرڅ کړي صحیح شو دوستانو انډیویژوال کې چې کله پروډکټس ته سیل کوي پر پروډکټ تانه $1 اخلي نور چارجز د دې نه انډیویژوال په ډاکومنټ چې کله یو پروډکټ باندې هغه د سیل کې یو 40 یونټس در سره یا 30 یونټس وي اته سیل کول غواړي په انډیویژوال کې ګوره ته سیم پروډکټس خرڅولی شي که ته ګوره تا سره په کور کې فور ایگزامپل یو 10 دانې قلمونه دي نو ته قلمونه بغیر کتابچې هلته په انډیویژوال اکاونټ باندې ته نشي خرڅولی بیا صحیح ده دا د دې پروسس ده په انډیویژوال کې ته یو قسم پروډکټس بیا خرڅولی شي انډیویژوال کې لیمیټډ سټاک در سره په هغه کې به ته غواړې خرڅ کړي نو انډیویژوال اکاونټ ته د ضرورت ده جوړ کړه خرڅ کړه نور امازون ته مه راځه مطلب خپل کوم پروډکټس سیل کول غواړي انډیویژوال پروفیشنل دې دپاره دوستانو لکه فور ایگزامپل تاسو سره د یو پروډکټس ډېر زیات انوینټري صحیح ده نو دې ته به موږ منتلي د امازون منتلي فیس ورکړو چې $40 دي که په US مارکیټ کې موږ کار کوو نو چې څومره پروډکټس تاسو سره دي نو ته هغه په امازون باندې سیل کولی شئ انډیویژوال پروفیشنل نو ګوره دوستانو دا د یو انډیویژوال عام انسان په هغه باندې جوړېږي په ډاکومنټس باندې یو موږ بزنس اکاونټ جوړو ګوره په امازون کې موږ چې کله کار اخلو نو موږ بزنس پروفیشنل اکاونټ جوړو بزنس پروفیشنل صحیح ده بزنس پروفیشنل اکاونټ کوشش وکړئ ټول بزنس پروفیشنل اکاونټ جوړ کړئ که سبا برانډ ډسټریبیوټر سره غږیږئ نو ته هم بزنس یا هغوی سره بزنسمین به تا ته اجازه درکوي چې دغه پروډکټس په خپل پلیټفارم باندې په خپل سټور باندې خرڅ کړي
صحیح شه. بزنس پروفیشنل دا د کمپنۍ په ډیټیل باندې صحیح ده، لکه د عام نفر په پاسپورټ CNIC په ډرایوینګ لایسنس باندې جوړیږي. نو فرنٹ باندې به بزنس نو په بیک باندې به انډیویډوال سټارټي. صحیح ده کنه. د عام نفر په ډاکومنټس باندې جوړیږي خو د بزنس په شکل کې بدلته وي. صحیح شه کنه. دا سیلر اکاونټ ټایپ دی. امید ده په دې هم پوه شوي یاستئ. پوښتنه له ما څخه کمنټ سیکشن کې همیشه کولی شئ. انډیویډوال اکاونټ کې ګوره څنګه هلته ما ویلي وو چې سنګل پرسن 40 آیټمز درسره وي او پر آیټم $1 چې کله تا یو پروډکټ سیل کړي نو تا ناخلي امازون. انډیویډوال پروفیشنل کې دا ګوره ته موږ منتلی فی ورکو $40 د سنګل پرسن په باندې جوړیږي. الټیمیټ پروډکټ به خام نه وي خو څنګه یادونه ما کړه څومره پروډکټ درسره یم هغه الټیمیټ پروډکټ دې ته هم ویلی شي چې سم انوینټري درسره یو انډیویډوال پروفیشنل اکاونټ ته جوړ کړه نو ته یې خرڅولی شي هغه. بزنس اکاونټ چې ما یادونه کړه رجسټر ویت کمپنی او کمپنی به رجسټر کوي. صحیح ده چې دې هم تانه به د منتلی فی $40 اخلي. دې کې الټیمیټ پروډکټ خرڅولی شي. د هرې کټګرۍ پروډکټس په دې کې خرڅولی شي. نو کوشش کوو چې موږ ټول باید بزنس اکاونټ جوړ کړو. لسم نمبر سلایډ کې موږ سره راځي اکاونټ ریکوایرمنټ دي په پاکستان کې، افغانستان کې یا نورو هیوادونو کې. صحیح ده. CNIC دا او پاسپورټ دا مطلب پاسپورټ ټول کې خلک پاسپورټ د سره ایمیل اکاونټ نه وي ایمیل به ورته جوړ کړي. یو فون نمبر باید در سره اوسي او بینک اکاونټ باید در سره ATM بینک اکاونټ چې خامخا نو تاسو سره ATM کارت هم اوسي. صحیح ده کنه دوستانو. نو کوشش کوئ چې په امازون کې نن دا کوم 2024 اپډیټ ده په بهر ملکي ډاکومنټس باندې تاسو باید اکاونټ جوړ کړئ. په افغاني او پاکستاني پاسپورټ باندې جوړېدی شي نو هم چې نه جوړېږي خو دا زیاتره بندېږي په امازون باندې. صحیح ده. له دې وجې نه موږ څه کوو موږ بهر ملکي یا خپلوان یو ملګري نو د هغه په پاسپورټ یې موږ په امازون کې اکاونټ جوړو. صحیح ده کنه دوستانو. بل لیسټ اف امازون مارکیټ پلیسز مطلب چې د امازون کوم مارکیټ پلیسز دي دا تاسو کتلی شئ. یونایټډ سټیټ ده، کینیډا ده، میکسیکو ده، UK ده، یونایټډ کینګډم. نو چې کوم د امازون یونایټډ سټیټ پلیټفارم اوپن کړئ نو ته به .com ورکوي. د کینیډا اوپن کړئ امازون په ګوګل کې به ورکوي amazon.ca .co.mx mexico.uk amazon.co.uk. سیدن دی خپل کوډ سپیشل کوډ چې د هر یو کنټری امازون مارکیټ پلیس اوپن کړي نو دا سپیشل کوډ ته به ډیر خیال کوي. صحیح شه دوستانو. بل لیسټ اف امازون مارکیټ پلیس داسې نور هیوادونه موږ سره راځي. خیر دا خو پریویس ټایم هغه دي نور هم اوس زیات شوي دي هیوادونه لکه صحیح شه دوستانو لکه سعودي شه همداسې دوبۍ چې کوم هغه د یونایټډ عرب امارات شه داسې نور ډېر زیات مارکیټونه پکې اډ شوي دي. صحیح ده دوستانو. نو غواړم تاسو سره یو د امازون، والمارټ، علی بابا، ایبی، دراز دغه پلیټفارم یو شارټ اورویو درکړم. دا اوپن کړم فار ایگزامپل راځم amazon.com.uk زه د UK مارکیټ کې کار کوم. د amazon.com.uk دا پلیټفارم ده. صحیح شه دوستانو. amazon.com.uk. صحیح شه. بل راځم والمارټ اوپن کوم. دا د والمارټ پلیټفارم ده www.walmart.com. صحیح شه دوستانو. دا د والمارټ ویب سایټ ده. بل دوستانو که زه اوپن کوم بل ایبی موږ سره راځي. دا د ایبی ویب سایټ ده. صحیح شه. دا د ایبی ویب سایټ ده. په ایبی کې موږ آنلاین او سیلینګ کوو. د امازون په شانته دي بای ان سیلینګ که امازون دا والمارټ ایبی د ټول بای ان سیلینګ دلته موږ کوو. صحیح ده کنه. پروس خرڅول اخیستل دلته موږ کوو. همداسې که بل شاپیفای هم موږ سره راځي. بل زه ورکړم علی بابا چې کوم سپلایر ډایرکټري ده دې کې به موږ څه کوو. دې کې موږ از سپلایر هم دلته رجسټر کولی شو. دلته موږ څه کوو دې طرح پروډکټ دې ځای څخه موږ پرچیز کوو په بلک کوانټیټۍ کې په ډېره زیاته کوانټیټۍ کې. صحیح ده که نه. دا دوستان یو څو پلیټفارم مثالونه مې تاسو سره درکړل. امید ده چې په ټولو سلایډونو باندې پوه شوي یاستئ. چې کوم ځای کې هم پوښتنه لرئ نو له ما څخه هر وخت پوښتنه کولی شئ. خپل ټول کوشش کوم چې تاسو ته د ټولو نه ښه ځواب پیدا کړم او جواب درکړم. نو دوستانو دا و زموږ لومړی کلاس د امازون بیسیک کنسپټ. امید ده چې په درس باندې پوه شوي یاستئ. که پوښتنه لرئ له ما څخه کمنټ سیکشن کې کولی شئ. انشاءالله د ټولو ښه ځواب به درکوم. تر بلې ویډیو الله حافظ.